السلام علیکم د سکلز ورډ یوټیوب چینل ټولو ملګرو ته هیله یم چې روغ جوړ به وئ د صحت او عافیت جامو کې به نغښتي وئ ملګرو نن ته ښایم چې موږ څنګه کولی شو چې موبایل ټچ تیز کړو که چیرې کمزوری سوی نو موږ یې تیزوو صحیح ده ملګرو دغسې موبایل در سره وي او ټچ یې کمزوری وي او نو موږ یې څنګه کولی شو ټچ یې تیز کړو په همدغه ویډیو کې طریقه درته ښایم هیله مند یم چې چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ ویډیو ته هم یو لایک ورکړئ نو راځم دلته به تاسو ګورئ چې دا موبایل ډېر سست ده او ډېر په کراره باندې پروسس ترسره کوي نو تاسو به راسئ سیټینګ باندې ورته کلیک واخلئ صحیح ده ملګرو دلته به بیا سرچ بار کې ولیکئ ملګرو که زه درته نو په اپشن له لارې ځم ملګرو ځینې موبایلو کې بیا هغه اپشن وي یا به نه وي دغه سرچ کې زه سرچ کوم او تاسو به هم سرچ کوئ ملګرو ته وګورئ ما سرچ باندې کلیک واخیست ډېر په کرار راغله دلته به تاسو ولیکئ وینډو صحیح ده وینډو صحیح ما ولیکم ملګرو دلته لومړی ماته سرچ ته راغی لیکلي چې وینډو انیمیشن سکل په همدغه ورته زه کلیک اخلم صحیح ده ملګرو دا وګوره ډېر کمزوری کار کوي ملګرو تاسو ته به دغه ریزلټ ښکاري دغه باندې کلیک ورته اخلم دغه آف کوم ملګرو صحیح ده ملګرو دویم هم آف کوم ملګرو تاسو به وګورئ چې دریم هم آف کوم ملګرو دغه درې درته ښکاري دغه درې مې ټول آف کړل صحیح ده ملګرو نو تاسو باید دغه ریزیټ وګورئ زه اوس همدغه هغه خلاصوم سیټینګ ګوره ډېر ژر خلاصېږي دا ګوره ملګرو ټچ یې سخت زیات تیز شو صحیح ده ملګرو په همدغه طریقه تاسو کولی شئ چې د موبایل ټچ تیز کړئ نو دغه ویډیو څخه هیله مند یم چې ویډیو مو خوښې وړ ګرځېدلې وي نو کومه پوښتنه پیشنهاد وړاندیز نیوکه لرئ نو کمنټ کې کولی شئ تر بیا بلې ویډیو ښه وخت ښې شپې الله مو مل شه